د کندهار په لیرې پرتې ریګستان ولسوالۍ کې 2000 کورنیو سره د حیواني خوراکي توکو مرسته وسوه. د کندهار کرهنې او بولګول او مالداري ریاست د رئیس مولوي محمود مظلوم په لارښوونه د څارویو د روغتیا او مالداري عامر حاجي محمد حامد په هڅو او همغږۍ د ای ډی ای او اف ای او مسو په همکارۍ او مالي مرستې د کندهار په لیرې ریګستان ولسوالۍ کې د وچکالۍ او طبیعي پیښو څخه زیانمن شوي 2000 کورنیو سره د حیواني خوراکي توکو مرسته وسوه. چې هر مالدار او د کوچیانو یوې کورنۍ ته 200 کیلوګرام حیواني خوراکه به وویشله. د څاروی د روغتیا او مالداري عامر حاجي محمد حامد وایي یادم رسمو د اړمنو مالدارانو سره د اقتصاد لوړېدو په مخه وکړه. نوموړی وایي همداراز د 6400 څارویو لپاره د چینجیو ضد درمل د دوی څارویو ته ورکړل سوه، چې په نورو ولسوالیو کې به هم د مرستو په رارسېدو زیانمنو مالدارانو او کوچیانو سره مرستې وسي.